تا دل سنو ما د زړه کچکول کې سوال کړي دے تا دل سنو ما د زړه کچکول کې سوال کړي دے ملنګ و آیا چا کچکول کې سوال کړي دے او زینو غټول عمر د ځان په خود غرضی کې تیر کو زینو غټول عمر د ځان په خود غرضی کې تیر کړ زینو غټول عمر واړه کچکول کې سوال کړي دے بل ځکه وای چې اڑول دے پسرنګ جنجالیم اڑول دے پسرنګ جنجالیم چې پتلو دے هم خپایم هم خوشالیم او شرابی شرابی سترګونه دے زار خو شرابی شرابی سترګونه دے زار خو زه په بنګو نشکیګم تیراوالیم او بل ځکه وای چې صاحب آسان کار نه دے یاری د کتابونو صاحب آسان کار نه دی یاره د کتابونو ما ونیوې لمنې په زارۍ د کتابونو او په نیمه شپه ځې غلو نه نه یارېږې موټروانه په نیمه شپه ځې غلو نه نه یارېږې موټروانه خخا تا ډکه کړې ده لارۍ د کتابونو او ممتازه په ځان نه یمه د پارک په بینج به شپه کړم ممتاز پزان نه یم د پارک په بینج بش پکړم حیران یم چرته یوسم الماری د کتابونو السلام علیکم د غزلزار چینل لیدونکو کتونکو په سلامونو او په نیکو هیلو مو هرکلی کوم دوستانو ستاسو په وینا باندې راغلی یو دوابې ته دلته د ممتاز اورکزای په دوابې تور وړی کې شتون لري د پلرنۍ ټاټوبی پلرنۍ کلی دی راغلی یو ممتاز لالا یو درون او نوموړی پښتون دی زمونږ په خولې باندې هغه الفاظ نشته چې د قدرمن ممتاز اورکزای صاحب صفات ورباندې بیان کړو ممتاز اورکزای صاحب ته راغلی یو د هغه د ژوند په اړه باندې به هغه نه پوښتنه کوو د هغه د شعر په اړه به پوښتنه کوو او د هغه نه به ډېر شعرونه هم در اورو ممتاز لالا زمونږ چینل ته په خیر رالی او مننه کوم چې مونږ ته وخت راکړ ډېره مننه ظهیر صاحب ستاسو او د منتظر جان چې د کیمرې شاته دی چې تاسو دومره کړه وکړو زم د دې قابل او لایق وګڼلم چې دلته راشي او د خپل قوتي قیمتي وخت نه بلکې ډیر قیمتي وخت نه او ماته زما ملګرو ته د مشال پښتو ادبي ټولنې ملګرو ته بلکې زموږ د ټول کلي ته ټول قام ته تاسو راغلی تشریف هم راوړو هغې دپاره ډېره ډېره مننه خوشحاله او آباد اوسئ ستاسو نه مننه ممتاز صاحب چې تاسو مونږ ته وخت راکړ د خپل قیمتي وخت نه حالانکه تاسو د هیواد نه بهر میشت یې مسافر یې مسافر چې په کلي ته راشي نو بیا ډېر کم وخت ورسره ستاسو ډېره مننه کوم چې مونږ ته وخت راکړ ممتاز صاحب اول به د ناجوړۍ په حق له درنه پوښتنه وکړو ستاسو په سوشل میډیا باندې ډېرو خلکو غږ کړی او خفګان اظهار کړی تاسو ناجوړه اوس هم صحت ښه دی ډېر ښه یم اوس ما ته څه داسې نیورولوجیکل ډیسآرډر شوی و بلې دغه ډاکټرانو ویلي وو د هغې بیمارۍ نه تر کافي حده پورې زه اوس ښه یم او هغه د ژوند چې کومې عام لارې چارې دي هغې ته راګرځېدلی یم بلې لږې لږې تاسو مینې ګرځو راګرځو کوي دغه ستاسو د دې چینل په وساطت باندې زه د هغه ټولو خپلو خویندو چې هغه د دنیا په ګوټ ګوټ کې دي د ټولو خپلو وروڼو په لر وطن کې دي که په بر وطن کې دي که د دنیا په هر ګوټ ګوټ کې دي د ملګري ډاکټرانو د سازمان د پوهه ډاکټرانو په خصوصا د ډاکټر همدرد یوسفزي او د ډاکټر حیدر علي د ډاکټر روهیل او د خپل خور ډاکټر مسز نومان چې نه صرف د دې علاج په دغه کې زما مرسته وکړه بلکې هلته په روغتونونو کې هم د ډاکټر مسز نومان زما کشره خور هم ده خپل کور یې ماته خالي کړو سهولتونه یې راکړو ونازولم ډېر په مینه زما علاج وکړو خدای دې دوه ونازوي ډېر نو د خپلو خویندو د وروڼو په دعاګانو باندې زه ښه شوی یم د دې قابلو ماهرو پښتنو ډاکټرانو په مهارت باندې زه واپس د نارمل ژوند یا د عام ژوند چې کوم کړه وړه وي هغې ته راګرځېدلی یم ممتاز لالا مسافرۍ ته به بیا زیاده خیره که د پای ټکی دې ورته ایښی یو ځل به ځم په زړه دې خوړلی چې یو ځل به ځم
نه زړه باندې مې خوړلې ده اراده مې کړې ده او حالات کوم خدای دې ته جوړ کړي چې زه د آخري ځل لاړ شم خدای دې وکړي چې تر ټولو عمر زموږ په خوا کې ممتاز لالا د کتابونو سلسله روانه ده څلور کتابونه د پښتو لمن ته ډالۍ کړي بل کتاب هم نه ده راغلی د دې آخري کتاب نه وروسته د اخیری کتاب زما زخمک دی زخمک نه وروسته کتاب راغلی نه دی خو تیار ضرور دی بس لږ ډیر کار پکې پاتې دی سب نوې شاعري دغه سره شاملوم او ان شاء الله چې زر به چاپ شي ممتاز لالا نن چې ممتاز د ګرد پښتنو په زړه کې ځای لري د دې تر شا خو ملګری وي یا داسې ادبي ټولنې وي یا د چا د ناستې پاستې برکت وي داسې استاد هم څوک دی یا ستاسو ادبي زده کړې له چا نه کړې دي ادبی زده کړې خو لکه وختي مونږ خبره وکړه په پښتو ادبي چمن ټل کې بله دا ابتدایي چې څه زده کړې وي یا ما کې څومره استعداد و د زده کړې کولو هلته مې کړې بیا څه موده زه پېښور کې داود زو کې پاتې کېدم بله نو بیا د قلندر مومند د ارواښاد ساحو لیکونکو مرکې سره کلک تعلق پاتې شوی دی نو هلته ډېر خواږه درانه مشران عالمان پوهان به هلته تل راتل د خپل استعداد مطابق هلته نه چې ما څه زده کړي دغه زده کړې دي ادبي زده کړې ډېره مننه ممتاز لالا تا خو چې څومره شاعران دي یا عام خلک دي پښتانه دي خوښۍ دي خو ستا په شاعرانو کې ستاسو د خوښې شاعر څوک دی داسې راته ویلی شي خیر د هر هغه چا مننه چې زما غونته د شاعر شعرونه هم خوښوي البته دا زما دپاره انتهایي ګران کار دی چې زه درته یو کس نوم واخلم بلکې ناممکن دی زما دپاره ځکه زما خو د خوشحال نه رانیولي او که نه نوم څوک ښه شعر ولیکي نو زما دپاره د خوښې شاعر دی د خوښې شعر یې هغه دی ممتاز لالا ډېره مننه بلا هنرمندانو ستاسو غزلې ویلې دي په موسیقۍ کې د کوم هنرمند په ژبه د خپل غزل ډېر خوښ شوی ته وایي چېرې دا غزل یې ډېر ښه ویلی دی ستاسو خو هم یو احساسات لکه څنګه تاسو ته هم پته ده ډېرو ملګرو ته پته ده چې د شاعرۍ سره مات ګوټ تعلق چې کوم دی دې سره سره زما موسیقۍ سره هم تعلق دی ممتاز لالا خپله موسیقۍ غږولی شئ کوم ساز داسې په عام محفل کې یو څو سازونه غږولی شم هغه ډېر تاسو ته معلومه ده چې پریکټس غواړي چې سړی داسې نو زه د تاسو دغه خبره وکړه چې د کوم محترم هنرمند په غږ کې زما غزل خوښېږي اصل کې زما چونکې د شعر سره تعلق موسیقۍ سره هم دی نو بعضې وخت کې زما د خپل غزل ته یا خپل شعر ته توجه کوم یو هغه موسیقۍ ته هغه کمپوزیشن ته هغه سازونو ته هغې ته مې توجه زیاته شي نو په دې کې ټول داسې ملګري دي چې هغه په خپلو ځایونو باندې ډېر درانه دي په هر حواله باندې ډېر درانه دي بله نو په هغې کې هم د یو چا نوم اخیستل دا ګرانه به شي خاصه دا راته وایي چې کوم داسې هنرمند دی چې ستاسو غزلې ویلې تا وایي چېر دی ښه نه دی ویلی یا نه یې ویلی داسې څوک شته او شته بله دا خو هلته هغې څه کمزوریانې لرلې یا ما محسوسوله چې دا کمزوري ده یا چونکې هغوی ما نه کشرانو زه په دې ډاډه وم چې نو هغه ما وخت په وخت بیا هغوی ته هغه نشاندهي هم کړې ده هغه د ځای او چارې ښه او کور آباد هغوی بیا ځایونه سم کړي هم دي خواري هم پکې دغه نور هم خواري پکې کړې داسې شته ممتاز لالا مونږ چې څومره اوریدلې خصوصا کرن خان ویلې چې څو دانې لونګ راته په جام کې واچوه ستاسو دغه غږ د نړۍ ګوټ ګوټ پښتنو ته رسېدلی دی خلکو یې ښه بدرګه کړی دی خوند یې ته اخیستی ممتاز لالا زمونږ لیدونکي به په دې تمه وي چې د ممتاز لالا نه ښکلي ښکلي شعرونه غزلونه واورو که کوم غزل مو زمونږ لیدونکو سره شریک کړ نو د غزل نه مخکې د څو شعرونه دي خوند به وکړي مونږ سره همدرد اورکزای کرار اورکزای عید رحمان عید هلال جان هم ناست دي راځئ په شریکه د ممتاز لالا نه شعرونه اورو تاسو ته ستاسو ټولو کتونکو ته بلکې زما ټولو یارانو دوستانو ته ډالۍ وي ارشاد ممتاز لالا
چې د خپل ځان د کړه مخکول یې چې جانان د کړه چې د خپل ځان د کړه مخکول یې چې جانان د کړه چې د خپل ځان د کړه مخکول یې چې جانان د کړه ما سره یو محفل کې کینا چې حیران هاي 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 ممتاز لاله بیا وای چې د خپل ځان د کړه مخکول یې چې حیران چې جانان د کړه ما سره یو محفل کې کینا چې حیران دکړم چې حیران دکړم ډېر ډېر او زما ګوتمو ته په زیر زیر کتون کې حکم کوا واو واو زما ګوتمو ته په زیر زیر کتون کې حکم کوا هنر لرم چې حقیقت دکم مرجان دکم واو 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 ممتاز لاله بیا وای نشه ډېر مننه ډېر زما ګوتمو ته په زیر زیر کتون کې حکم کوا هنر لرم چې حقیقت دکم مرجان دکم او زما مولا ګرامر څه چې توري هم نه لري زما مولا ګرامر څه چې توري هم نه لري د لیوانو وضعیتونو ترجمان دکړه وای هی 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 مننه ډېر ډېر مننه زما مولا ګرامر سو چتوري هم نه لري واه واه د لیوانو وضعیتونو ترجمان دکما او هغه مسکه هم شي څنګه هم پوګی راکېګ دي اغه مسکه هم شي څنګه هم پوګی راکېګ دي شرم خړلې خو لاړ ما داستان وکړم هاي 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 ډېر ډېر یو غزل دی ستاسو ته ټولو په اجازه ارشاد وګ وګ دي ټول ګرد پښتانه ورته وګ وګ دي ممتاز لاله د ستا پسنګ کې هم خو نه مې پرېږدي یار اندېښنه د ستا پسنګ کې هم خو نه مې پرېږدي یار اندېښنه ما نه اکثر غالبه شوی په خمار اندېښنه په ورځ مې کړه غوڅه غوڅه تېره لکه مور خپه وي ورځ مې کړه غوڅه غوڅه تېره لکه مور خپه وي درانه درانه شپه تېروم لکه د پلار اندېښنه چې په ما کشف شي نغمه پسې زمان دښنا چې په ما کشف شي نغمه پسې زمان دښنا پتا ش کشف په نغمه پسې د تار اندښنا ډېر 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 او زکه هر سو ترتا درتلم په 1000 قربان را سره غلی غلی تلا پټول لار اندښنه وا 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 ډېر ډېر او زما په غاړه د یمیل د غوڅو شو ژبو زما په غاړه د یمیل د غوڅو شو ژبو ما ته بيخي را پېښنه د اظهار اندښنه ډېر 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 او وسوم لالی خو نه تور شوم نه مې رنگ واړو وسوم لالیا خو نه تور شوم نه مې رنگ واړو خپلې لمبې ته چالې دلې د چنار اندېښنه وسوم لالیا خو نه تور شوم نه مې رنگ واړو خپلې لمبې ته چالې دلې د چنار اندېښنه او ممتاز زو جانان وار په وار یو بل ته ګورو ممتاز زو جانان وار په وار یو بل ته ګورو ممتاز دواړو ته ور لویږي وار په وار اندېښنه ډېر ډېر ممتاز لاله دومره زر دې نه پرېږدو ډېر ښکلی غزل بل ډېر ښکلي غزلونه دې دواړو یو بل غزل زموږ لیدونکو سره که شریک کړي دواړه سترګو ارشاد په نوښتونو
دوڑی ما دوڑا ہوئی پنا وقتونو دوڑی ما دوڑا ہوئی پنا وقتونو دوڑی ما دوڑا ہوئی دوڑی ما دوڑا ہوئی پا گلابونو دوڑی ما دوڑا ہوئی پنا وقتونو دوڑی ما دوڑا ہوئی دوڑی ما دوڑا ہوئی پا گلابونو دوڑی ما دوڑا ہوئی پا گلابونو دوڑی ما دوڑا ہوئی پا دلیلونو مسخری مکا ہوئی دلیلونو مسخره مکوی په دلیلونو مسخره مکوی په مسخره مکوی په زابونو دوړی مدوړو هاي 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 استاد الله تشر به وای په دلیلونو مسخره مکوی په زابونو دوړی مدوړو هاي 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 او شعر ته لکه توجه واره مشه ارشاد ارشاد زړخت وقار وی وقار ګرد خونوی زڑخت وکار وی وکار گرد خونوی په نو خونو دوڑی مدوڑا وی ډیر خشیر دی زی د نغمو جرم په جار اومنی زی د نغمو جرم پجار اومنی نا پس ازونو دوڑی مدوڑا وی درانوری دنکو دیر منن شیر بیاتی ورو دادلا دقا شیر بیا وی دیر منن دیر دیر زی دا نغمو جرم پجار اومنی نا پس ازونو دوڑی مدوڑا وی جارو کخانی با ساده هیلیش جارو کخان به ساده هیلی شي په زیارتونو دوړی مدوړه وي جارو کخان به ساده هیلی شي په زیارتونو دوړی مدوړه وي او مته ته وایي د سرو شالونو مکیش په سنگارونو دوړی مدوړا وای هاي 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 مته ته ډیره مننه ډیره مننه مته ته وای سرو شالونو مکیش په سنگارونو دوړی مدوړا وای او ممتاز آزاد د نصیحت لډارا ممتاز آزاد د نصیحت لډارا زی په موجونو دوړی مدوړا وای ډیر ډیر مکتب یا وای ډیر ډیر مننه ممتاز آزاد د نصیحت لډارا زی په موجونو دوړی مدوړا وای ډیر مننه ډیر مننه ممتاز لالا دنیا کې خو انسان مینه کوي چې سره هم وي کنه تاسو سره سره مینه کوي مینه خو یو ځل کېږي کنه دا هم درته پته او هغه خلک خو په کې داسې دغه کوي کنه چې خاورې سره مې مینه کړې ده د ولس سره مې کړې ده مور سره پلار سره بچو سره کنه دا مې هم کړې ده دا خو هغه تاسو چې کومه یادوي هغه مې مخه په نره کړې ده ممتاز لالا ټوله مینه مینه را درنو لیدونکو ممتاز لالا پر کور ته کله تللی افغانستان ته نه خو په دې نږدې پروګرام لرو انشاءالله زه به ډیره مننه ممتاز صاحب چې موږ ته وخره کړ په تلو تلو کې یو بل غزل د نور ممتاز لالا لیدونکي په تمه دي داسې زر دي نه پرېږدو یو یې ستر شونډو بیا یې راکړه په مسکا زه زما کلنګ راته په جام کې واچوه ممتاز لالا نه شعرونه اورو ډیره مننه ظهیر صاحب دا اوریدونکي بم پتمه به یا بنې پتمه کنه خو هغه اړون چې دغه نه خدای نه دوستر غواړي شاعر هم خدای نه اوریدونکي غواړي ما ته خدای په لاس راکړي ممتاز لاله ډیر مونږ ته ډیر شي ملګر راځي چې ممتاز لاله ته ورشنو ملګری درته پتمه دی وناست درته اډه رمنه دا یو مسلسل غزل دی خوشحال بابا لیکلو بیا زما یار غار هر وخت تا ټکه مې مو ته په خلونه راځي تسلیم لیکلی تسلیم بیا ما مسلسل لیکلی دی تسلیم سوه د پوره ما بیا ډیر ولې ډیر فن بو په لور کې ووري زر کې صد دواړه سترګې مې کدي دي زر کې صد
زرکی سدی دوار استرگی می کدیدی او زرکی سمرا تو بگاری ورزی شپید زرکی سدی دوار استرگی می کدیدی او زرکی سمرا تو بگاری ورزی شپیدی او زرکی زلف لگی گڑی وڑی پریگده زلف لگی گڑی وڑی پریگده او زرکی ڈیری گڑی وڑی معاملی زلف لگی گڑی وڑی پریگده او زرکی ڈیری گڑی وڑی معاملی او زرکی سا خاموش خاموش پلارو تیر شم زرکی سا خاموش خاموش پلارو تیر شم او زرکی سا ڈیری خبری را پسی زرکی سا خاموش خاموش پلارو تیر شم او زرکی سا ڈیری خبری را پسی دی او زرکی دی دانو تراشا پو وزرو زرکی دی دانو تراشا پو وزرو او زرکی او گو رشندلی می تسبید او زرکی ولی دوم رڈی رڈی رخان دی ولی دوم رڈی رڈی رخان دی او زرکی نن دی پزر چم ران دیخنی دی او زرکی راشا تا پزر خو ملاس کیگ دا زرکی راشا تا پزرخو ملاس کیک دا زرکی جاڑی سوک یتیم سترگی اسری دی زرکی راشا تا پزرخو ملاس کیک دا زرکی جاڑی سوک یتیم سترگی اسری دی زرکی ستا ممتاز لہرچا دعا یوڑا زرکی ستا ممتاز لہرچا دعا یوڑا او زرکی دیلو فر لٹکڑی خزانی زرکی دیلو فر لٹکڑی خزانی ممتاز لالا دیر زیادہ مننہ دیر مننہ دیر مننہ اخبال قیمتی وقت ممتاز وقت ستاسو دیر زیادہ مننہ کو ستاسو دیر مننہ بیایو واری ستاسو دیر چینل ستاسو دیر ملگری منتظر جان ستاسو دیر طول و کتون کو بالا دیر مننہ چې زم یاد کړم متاف سره ټول دي خوشاله وبا ممتاز لالا ډیر شي پښتانه دي ګوري چې دومره لوی دانشور سره سره ناستو کې کینی ور سره شعرونه ته اوري په اخره کې دغه نظر دغه یو پیغام ګردو پښتنو ته تاسو یو پیغام او پیغام خو نشو ته ویلې البته یو جزانه خواهش ته یو درخواست ته یو چې مونږه پښتانه نن چې څومره مسایلو سره مخامخ دا مونږ ته مخکار ده په دې ملک کې اوسیدونکو نورو قومونو ته مخکار ده او ټولې دنیا ته مخکار ده زما خواست دا دی چې اول خو مونږ تقریبا چې په دې خپلو مسایلو خبر او بیا تر سرحد پورې په دې خبر یو چې د دې مسایلو د حل لپاره د چا سیاسي اپروچ څومره دی او څومره څوک غواړي چې دغه مسایل په یوه سیاسي پارلماني او آئینی چوکاټ کې حل شي خو بدبختانه مونږ ټول په ټوله لا په دې باندې خبر نه یو چې د چا اپروچ صحیح دی او که څوک خبر هم یو د خپلو مفاداتو دپاره یا د څه د مجبورو د وجې نه مونږ هغه ویلی نه شو چې د چا اپروچ صحیح دی زما ټولو پښتنو ته دا خاص دی خاص کر چې دا د کوزیک پښتونخوا زمونږ کوم پښتانه دي چې د خدای دپاره خپل مشران وپېژنئ
خپل هغه خلق او پیژنې چې ستاسو د خاورې دي ستاسو د کور خلق دي ستاسو د کاله خلق دي ستاسو مشران دي ستاسو په مسایلو هغه پوهېدی شي ستاسو مسایل هغوی حل کولی شي زما د وطن مسایل نه د سرګودې پهلوان حل کولی شي او نه د میاواري دانشور حل کولی شي زما د کور مسایل زما د کالم مسایل که څوک حل کولی شي څوک پرې پوهېږي هغه زما د کور خلک دي زما د کاله خلک دي زما خپل مشران دي دې خپلو پښتنو ورونو ته مې دا خواست دی چې دې خپلو مشرانو پسې ودرېږي د دې خپلو مشرانو مټې مضبوطې کړي د دې خپل چې ستاسو خیر یې غوښتی دی په پیړیو پیړیو نه هغه خلکو پسې ودرېږي بې لارې کېږي ما انشاءالله چې دا څه مونږ وینو دا وطن به بدلېږي د دې وطن مسایل به حل کېږي په دې خپله خاوره به زمونږ اختیار وي په دې خپلو وسایلو به زمونږ اختیار وي مونږ به د دې جوګه کېږو چې خپلې مسالې په خپله حل کړو ډېره مننه ډېره زیاته مننه ستا نظر ستا نه قربا جلال آباد تا ته خپل جسد سپارلی باچا خان دی د ممتاز ته په دې شعرونو در نه اجازت غواړو تر بلې خپرونې پورې د لوی الله په امان